ښاغلی ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکو. لومړی پوښتنه به مې دا وي چې تاسو څه ګڼئ چې د امریکې نوی ټاکل شوی ولسمشر ښاغلی ډانلډ ټرمپ څخه افغانستان حکومت څه تمې لري، د هغې د انتظامي نه څه تمې لري، او همدارنګه د دواړو هیوادونو راتلونکي سیاسي اړیکو ته په کوم نظر ګورئ تاسو؟ ستاسو اوریدونکو او لیدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوم او نیکې هیلې. دوام ستاسو د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې د افغانستان او د امریکا اړیکې د یو ستراتيژیک تړون په چوکاټ کې دي. په هغه کې امنیتي تړون هم شامل ده. مونږ دلته د دواړو حزبونو سره چې دیموکراتان او جمهوری خواهان دي، د دواړو سره ښې اړیکې لرو. دا چې د افغانستان دوی د افغانستان حمایت کوي او طرفداران یې دي، دا چې بیا د هغې نه وروسته د یو حزب یا یو ادارې رول هم مهمه ده منو، خو دا دغه د احزاب رول د ټولو نه غټ رول ادا کوي. بیا د ادارې سره اوس فعلا د ټرمپ د ښاغلي ټرمپ اداره اوس په جوړېدلو په حالت کې ده. په امریکا کې دغه انتقالي دوره دوه پړاو لري، یو د تحلیف نه مخکې چې د انتخاباتو نه وروسته دغه دوره راځي، او یو بیا د تحلیف نه وروسته دوره. په دغه اوله دوره کې دوی تعینات کوي چې تقریبا 4000 سیاسي پوسټونه باید ډک شي، د هغې دپاره خلک په لټون کې دي همدا اوس په دې فعلي وخت کې. نو د دوی ډېر فشار او تمرکز په دغه برخه باندې دی. بیا د دوهمه په دوهم پړاو کې چې د انتخاباتو یعنې د تحلیف نه وروسته برخه ده، په هغه برخه کې بیا بحث په سیاست او پالیسي باندې. خو اوس فعلا دپاره هم مونږ د دوی د ټیمونو سره په تماس کې یو، اړیکې لرو ورسره، او په دې باندې بحث کوو چې د دوی راتلونکې سیاست او پالیسي به څه رقم وي. خو اصل خبره به د تحلیف نه وروسته شروع کیږي چې کله به مونږ د دوی سره د دوی هغه ټیمونو سره چې ټاکل شوي ټیمونه دي په د افغانستان دپاره موظف کسان چې دي، د هغوی سره به د زمونږ اړیکې د هغه تحلیف نه وروسته شروع کیږي. که تاسو د افغانستان د سولې په تړاو موږ سره یو څه معلومات شریک کړئ چې د امریکې نوی ټاکل شوی ولسمشر د افغانستان د سولې په بهیر کې هم کوم کارونه غواړي وکړي، فعالیتونه وکړي، ځکه چې افغانستان حکومت تل دا وایي چې د طالبانو شورا همداشان د حقانی شبکه دواړه په پاکستان کې تقویه کیږي، او که وکتل شي په افغانستان کې بریدونه هم د دغه شبکو د حقانی شبکې او د طالبانو لخوا په ناټو باندې همداشان په خپل افغانانو باندې په افغان ځواکونو باندې ترسره کیږي. نو سیاسي فشار آیا غواړي امریکا راولي په پاکستان او که څنګه؟ صلح په افغانستان کې د افغانانو مالکیت او اختیار دی، خو جنگ بیا سیمه ایز آباد لري منو، د جمع هم سیمه ایز هم نړیوال آباد لري په دغه برخه کې. نو زمونږ توقع به د امریکا د نوې ادارې نه هم همداوي چې په دغه د په افغانستان کې د جنگ د ختمولو لپاره خپل هغه نفوذ او امکانات په کار واچوي. اخرنی پوښتنه ستاسو نه کوو سفیر صاحب، چې خپله د شفافیت کومه نړیواله اداره چې د هغې وروستی راپور راغلو هغې کې ویل شوي دي چې افغانستان ته چې کومې مالی مرستې کیږي د هغې څخه رشوت اخیستونکو وجیب ته ورځي، نو د دغه اداري فساد یا رشوتونو مخنیوي لپاره افغانستان حکومت او د دې تر څنګ چې اوس خپله نړیوالې ټولنې ته څنګه ډاډګیرنه ورکوي، او په خاصه توګه چې بیا د امریکې ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي چې د اداري فساد ډیر مخالفت کوي، نو دا مالی مرستې باید افغانستان ته دوام ولري؟ فساد په هر مملکت کې چې ډیر باثبات هم په لنډه موده کې د منځه وړل کېدی نه شي، خو د افغانستان په حکومت او د رئیس جمهور په اجنډا کې د فساد په ضد مبارزه د اولیت لري. په دغه لنډه موده کې یعنی په دغه اول دوه کلونو کې هم موږ ډیر پرمختګونه درلودل. اول دا چې په افغانستان کې د فساد یو لوړه برخه قراردادونه وه، د حکومتي قراردادونه وه چې د هغې دپاره دولت یو د داروکاتو یوه مرکزي اداره جوړه کړله. هغه ادارې په دې دوه کالو کې د 200 میلیونو نه ډیر ډالر ژغورلی دي، د فساد نه ژغورلی دي. نو دا یو پرمختګ. بل په قضایي سکتور کې هم افغانستان ډیر پرمختګونه په دغه دوه کلونو کې درلودل. دا چې فاسد قاضیان برطرفه کړل، په اصلاحات د لوی سرنوالۍ کې اصلاحات بنا وکړله، او په څنګ کې
بل غټه برخه په افغانستان کې د فساد دغه مالی برخه واغه مالی راتونکون کې څنګه ویل ک ګمرکات په هغه کې د افغانستان اصلاحات هم پیوړی تر دغه ځای پورې و چې انټیګریټي واچ یو نړیوالې ادارې هم دا قبول کړل چې افغانستان په دغه برخه کې ډیر پرمختګ کړی دی په څنګه کې آی ایم ایف هم زمونږ پرمختګ وستایلو نو د فساد پر ضد مبارزه زمونږ د اولیتونو نه دی او مونږ دې ته ژمن یو چې فساد په افغانستان کې د منځه یوسو په لنډ مهال کې مو دغومره پرمختګونه درلودل او ان شاء الله په اوږد مهال کې به په افغانستان کې فساد بیخي د جړه وباسو ډیره مننه له تاسو څخه مننه ستاسو د دعوت څخه